بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو د فرهاد پیلوزي سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. په دې هیله چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. ښاغلو لیدونکو، نن د ورلډ کار نړیواله ورځ ده. موږ په نننۍ شننه کې څېړو چې خلک د ورلډ کار ورځې لمانځي، خو زموږ په هیواد کې د بیکارۍ کچه ورځ تر بلې د زیاتېدو په حالت کې ده. او اوس مهال په هیواد کې څومره خلک په کار بوخت دي او څومره خلک د کار د نشتوالي څخه سر ټکوي، او دغه بیکاري به د هیواد په اوسني حالت څه بد اغېز وکړي. د همدې موضوع د څېړلو لپاره راسره په سټوډیو کې میلمانه دي د کار او ټولنیزو چارو د وزارت د مطبوعاتو او عامه اړیکو مسؤل ښاغلی محمد یونس صدیقي صاحب، د علومو د اکاډمۍ استاد ښاغلی شهزاده توحیدمل صاحب، تمه ده چې د خپرونې په اوږدو کې راورسېږي، او د حقوقي چارو کارپوه ښاغلی اجمل هوډمن صاحب. تاسو ته په خپرونه کې هرکلی کوم. صدیقي صاحب، که له تاسو یې راپیل کړو چې په اوس وخت کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت د بیکارۍ د منځه وړنې دپاره یا د خلکو ته د کار موندنې په برخه کې کوم لازم پلانونه تر لاس لاندې لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الله الامین. تاسو ته او د پښتو تلویزیون درنو اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام. د کار ټولنیزو چارو شهیدانو او معلولینو په وزارت کې د کار موندلو لپاره ډېرې هڅې او هلې ځلې سوی ده او ډېر کارونه شوی تر اوسه پورې. موږ د افغانستان خلکو ته هغه کسان چې په کار کې ضرورت لري موږ هغوی روزو او بیا ماهر او مسلکی خلق آماده کوو او بیا بازار ته استو. د دې لپاره وزارت په ټول افغانستان کې په هر ولایت کې د مرکزونه جوړ کړي، د فني او حرفوي مرکزونه جوړ کړي. د فني حرفوي مرکزونه تر اوسه پورې زرهاو کسان فارغ سوی او اوس هم درس پکې جریان لري. او موږ یوازې په کابل کې یو لوی انستیتیوټ خو اوس نه دی، مرکز دی، د دوست هیواد د کوریا لخوا جوړ سوی او په 15 بخشونه کې مثلا خلق روزي او بازار ته تقدیم مارکیت کار ته معرفي کوي. او هر کال تقریبا 600 کسان د دې مرکز نه فارغېږي او بیا تر اوسه پورې تقریبا 120,000 کسان موږ ماهر کسان روزلی. او ماهر کسان بیرته په وظیفو باندې ګمارل شوي دي، مقرر شوي دي، د دې لپاره چې مسلکي فني او په حرفوي کارونو خلق زده کړه ورکو او بیا بازار ته معرفي کوو تر څو چې دوی د کورنۍ اقتصاد او په عموم د افغانستان په اقتصاد کې دوی تاثیر ولري او کار وکړي. ډیره مننه کوو. هوډمن صاحب، که د دغې مسلې حقوقي اړخ وڅېړو چې که چېرته په هیواد کې همدغه بیکاري دوام ومومي، څه فکر کوئ چې حقوقي لحاظ به کومې ستونزې راپورته کړي ستاسې لاندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ته سلامونه وړاندې کوم. د افغانستان د اساسي قانون له مخې نه کار حق دی. هر افغان د کار کولو حق لري. اوس یو خواته موږ د دې خبرې سره مخامخ یو چې کار یو حق دی، او بل خواته د بیکارۍ مسله ده. مګر د ټول نه مهمه خبره دا ده چې موږ په دې باندې خبره وکړو چې د کار قانونیت باندې موږ بحث وکړو. هغه په دې یو خو د کار مسله ده. یعنې اوس په افغانستان کې په هغه اندازه باندې چې خلک کار ته ضرورت لري، په هغه اندازه باندې نه حکومت توانېدلی ده او نه خصوصي سکتور په دې باندې توانېدلی ده چې ټول هغه کسان چې غواړي کار وکړه هغوی ته کار پیدا کړي. دلته تر یو حده پورې حکومت هم خپلې ځینې هڅې کړي دي او تر یو حده پورې یو زیات شمېر افغانان چې دي اوس په غیر دولتي مؤسساتو کې کار کوي، په خصوصي سکتور برخه کې کار کوي. مګر د کار د قانونیت له امله کله چې موږ بحث کوو هغه دا ده چې آیا هغه کوم حقوق او امتیازات چې د کار قانون دغه د کارمندانو لپاره او د کارګرانو لپاره په رسمیت پیژندلي دي، آیا دغه احکام تطبیقېږي که نه تطبیقېږي؟ په دې برخه کې موږ زیات شمېر ستونزې لرو چې هغه کوم حقوق او امتیازات چې دي، یعنې په ټولو ادارو کې که موږ هغه دولتي اداره وښیو که هغه موږ غیر دولتي اداره وښیو، دغه حقوق اکثرا د پښو لاندې کېږي.
بل خواته د بیکاری مسله اساس د پښتنې مسله د بیکاری و دلته کومه د پښتنې د مطرح کو چې دغه موجوده بیکاری یا په افغانستان کې ورځ په ورځ د بیکاری یا د بیکارانو د شمیر زیاتوالی دا به څه ستونزې رامنځته کا هغه دا چې دلته یو زیات شمیر خلک دي چې هغه کار ته ضرورت لري او غواړي چې کار وکړي اما دغه کومې اقتصادي ستونزې مخصوصا امنیتي ستونزې د دې سبب شوي دي چې زیات شمیر ځوانان کار ونه کا او دلته ځینې نور عوامل هم لري هغه دا چې همدا اوس په افغانستان کې په زرګونو بهرني کسان په افغانستان کې کار کوي او د افغانستان د قوانینو سره په مخالفت کې دوی دلته کار کوي یو دلیل دا ده چې دلته د افغانستان د قوانینو له مخې نه کله چې یو بهرنی په افغانستان کې کار کوي هغه باید له هر څه نه مخکې د کار او ټولنیزو چارو د وزارت نه د کار جواز واخلي بله موضوع چې ډېره مهمه ده هغه دا ده چې دوی باید د افغانستان دولت ته مالیه ورکړه او د دې په څنګ کې یو بله موضوع چې هغه لږ زیاته پراخه ده هغه دا چې دوی استوګنه اوسېدل افغانستان ته باید د قانون د احکامو سره سم وي. تاسو یې یادونه وکړه هورمن صاحب چې په افغانستان کې امنیتي ستونزې د دې باعث شوي دي چې ډېری ځوانان له کاره پاتې شي. څه فکر کوئ چې د امنیتي ستونزو د رامنځته کېدو لامل څه ګڼئ تاسو؟ زه خپله بله خبره بشپړه کړم، بښنه غواړم. هغه دا چې یو څوک چې افغانستان ته راځي د کار لپاره، هغه چې بهرنیان دي، دوی باید په افغانستان کې د افغانستان د قوانینو له مخې نه افغانستان ته راسي او د افغانستان د قوانینو له مخې نه په افغانستان کې واوسېږي، د کار جواز واخلي، مالیه هم ورکړه. اما اوس موږ په دې برخه کې ستونزه لرو. د افغانستان حکومت په دې نه ده توانېدلی چې ټول هغه کسان چې بهرنیان دي په افغانستان کې کار کوي، دوی ټول یعنې د دوی نه نظارت وکړه، څارنه ورنه وکړه چې دوی د کار جواز لري که نه لري. دا موضوع د دې سبب شوې ده چې ولې نشي کولی؟ ستونزه خو دا خو د حکومت کمزوري او د ادارې کمزوري مسله ده. اما د دې لامل د دې نتیجه څه شی ده؟ نتیجه یې دا ده چې یو زیات شمېر څانګې یا ځینې برخې دي چې افغانان کولی شي په همغه برخه کې کار وکړه، اما هغه په دغو برخو کې چې بهرنیان استخدام شوي دي د افغانانو مخه یې نیولې ده. اما په دې کې شک نشته چې موږ په ځینو برخو کې، په ځینو فنونو کې، په ځینو مثلا په اداري برخه کې، په ځینو تخنیکي برخو کې موږ ضرورت لرو چې کارګر د افغانستان له بیرون راولو دلته استخدام کړو. اما په دومره پراخه پیمانه نه چې نه یوازې جواز نه لري بلکې مالیه هم نه ورکوي او د افغان کارګر مخه یې ډب کړې ده. بله موضوع چې ده د بیکارۍ، هغه دا ده چې امنیت مستقیما د کار او د کارګر سره ارتباط لري او هغه په دې دلیل همدا اوس په افغانستان کې یو زیات شمېر پروژې او ځینې کارونه دي چې د افغانستان دولت هغه د لاس لاندې لري او یا غیر دولتي مؤسسات د لاس لاندې لري، مګر د امنیتي ستونزو په اساس باندې نشي کولی چې هغه کارونه، هغه پروژې پیل کړه. ډېر لویې پروژې دي چې کولی شي په هغو پروژو کې ډېر افغانان استخدام شي. دا د دې سبب شوی ده چې یو زیات شمېر کسان چې ممکن په دغه پروژو کې کار وکړه، د کار له حق نه برخمن شي، دغه حق ورنه اخیستل شوی. هورمن صاحب ستونزه د بل ذکر لري چې یوازې دا نه ده چې خلک چې هغه لوستي نه دي چې هغوی کار مثلا نشي پیدا کوی، هغه خلک چې هغه په ټولنه کې لوستي خلک دي، تعلیم یافته خلک قشر دی، هغه هم د بیکارۍ نه سر ټکوي. طبیعي ده، یعنې دومره امکانات اوس په افغانستان کې نشته عملا چې دغه ټول هغه کسان چې یعنې د کار وړتیا لري. تا مخکې ویلی چې دلته بهرنیان چې د افغانانو ځای نیولی دی، یعنې هغه کارونه چې هغه افغانان باید ترسره کړي هغه بهرنیان ترسره کوي، خو معنا ده چې کار شته دی خو بل چا یې ځای نیولی دی. یو بل دلیل هم دی، ګورئ، یعنې که موږ د بهرنیان هم له افغانستانه وباسو، د هغو په ځای باندې افغانان بیا هم استخدام شي، بیا به هم د کار ستونزه په افغانستان کې، دلته د بیکارانو شمېر ډېر زیات دی او کار کم دی نسبت بیکارانو ته. یو دلیل بل هم ده چې دلته د کار اقتصادي اړخ ډېر مهمه ده. څوک چې کارګر یا کارمند استخداموي، هغه قیمت چې په بازار کې ده هغه هم د ټولو نه مهمه ده. مثلا اوس په افغانستان کې ځینې تولیدي فابریکې دي، هغوی کې د پاکستان نه یو کارمند راولي، هغه د میاشتې په 6,000 کلدارو باندې قناعت کوي، په 6,000 باندې کار کوي. اما دلته په افغانستان کې د کار قیمت او د کارګر مزد قیمت جګ ده، دلته څوک په قیمت باندې کار نه کوي. نو دا هم د دې سبب شوی ده چې
کارفرمایان یا هغه څوک چې کار لري یا مثلا یا داسې مؤسسات لري چې په هغه کې کار کیږي وی همدغه د کار د قیمت د جګوالي له امله هم مجبور شوي دي چې د بهر نه کارمند ډول استخدام وکړي دا یو بله ستونزه ده په دې برخه کې بله وخت چې به موږ وګورو اکثرا همدغه بیکارۍ به په خپله نورې ستونزې پیدا کوي هغه په دې معنا چې که موږ د کرنولوژي یا د حقوقي لحاظه ورته وګورو یو زیات شمېر جرایم دي چې په ټولنه کې پیښیږي چې هغه اقتصادي ریښه لري یا اشخاص او افراد په ټولنه مخصوصا په ټولنه کې هلته د قانون حاکمیت کمزوری وي د اقتصادي انګیزو په اساس باندې ان ځینو جرایم یو بل لامل باندې کوي هورمن صاحب وګورئ تاسو ډېری هغه سیمې چې هغلته حکومت نشته هغه یعنی مخصوصي سیمې دي که هغې ته فکر وکړو ډېری ځوانان زموږ چې دي هلته بېروزګاره دي بېکاره دي او نامري هم هلته ډېره ده حکومت هم چندانې پام ورته نه کوي چې دلته هم ناامني ده او پروژې هم نه تطبیقېږي او همدارنګه د حکومت لاسرسی نشته دی ځوانان نشي کولی چې مثلا هلته په خپله ځان ته کار پیدا کړي یا د یوې مړۍ ډوډۍ غم وخوري ځان ته تا مخکې یادونه وکړه چې اقتصادي اړخ د کار ډېر اړین دی ډېر مهم دی چې سړی د اقتصادي اړخ وسنجوي په اوس وخت کې که وګورو ستاسې له انده کومې سیمې ډېرې له دغه مرض سره ډېرې اخته دي مخکې موږ د امنیت خبره یاده کړله یعنی یو مسله داسې دی کله چې موږ په کار باندې د کار په قانونیت باندې د کارمندانو د حقوقو امتیازاتو په هکله باندې او بل د کار د قانون د تطبیق په برخه کې خبره کوو ډېرې نیمګړتیاوې دي چې موږ یې د حکومت په کارو کې وینو خصوصا د کار او ټولنیزو چارو وزارت ځینې نیمګړتیاوې لري چې هغو ته باید موږ وروسته لکه کومې نیمګړتیاوې لري هغه باندې وروسته پرې خبره کوم اما اوس تاسو پوښتنې ته داسې ځواب وایم چې په دې کې شک نشته چې نه یوازې د افغانستان دولت بلکې یو زیات شمېر غیر دولتي مؤسساتو دوی دې ته زمینه مساعده کړې ده چې په ځینو برخو کې یعنی به اصطلاح کار پیدا کړي یعنی د کار زمینه خلکو ته مساعده کړه اما تر ډېره پورې امنیتي ستونزې ما مخکې ورته اشاره وکړه د دې سبب شوي دي چې ځینې امنیتي ستونزې خو په مخصوصو سیمو دي که فکر دي ستا مخصوصي سیمې د کار د نشوالي سره مخامخ دي که ستاسو زه دا خبره وکړم چې د افغانستان جنوبي ولایتو کې د افغانستان په ختیځو ولایتو کې همدا اوس موږ عملاً ګورو چې هلته د حکومت حاکمیت یوازې د ولسوالیو په مرکزونو یوازې د ولایتونو ډېره مننه محدود پاتې ده ډېره مننه هلته طبیعي ده چې هلته د کار ستونزه زیاته ده او بل مسله پکې دا ده چې دا بحث کله موږ کوو دا داسې یو کمپلکس غوندې ځینې عوامل یو ځای کېږي او دا به د افغانستان په تاوان تمامېږي کله کله بېعدالتۍ او کله کله بیکاري او کله کله ځینې نور مسایل دې سبب کېږي چې د حکومت وسلوال مخالفین یا په همدغو بېکاره خلکو کې په همدغو خلکو کې چې ناراضه دي په همدغو خلکو کې بېعدالتي ورسره سوې ده سربازګري کوي او بېرته د حکومت په ضد باندې جنګوي یعنې دا وضعیت چې تر اوسه پورې په دغه باندې راغلی ده ډېر عوامل نور پکې شامل دي یا عوامل د بیکارۍ ده چې تر اوسه پورې دې ته سمه رسېدګي نه رسوي ډېره مننه کوم صدیقي صاحب د هورمن صاحب خبرې تاسې واورېدې د حکومت ستونزې هم یادې شوې چې حکومت هم په دې کې نیمګړی دی په دې کې سم نه دی توانېدلی چې د خلکو هغه غږ واوري د خلکو د خوښې کار پیدا کړي ستاسې له انده اوس وخت کې ستاسې د احصایو له مخې چې څومره خلک څومره ځوانان چې هغه لوستي یعنې تعلیم یافته قشر نه دی هغه خلک چې هغه تعلیم یافته نه دي ستاسې له انده څومره خلک اوس بېروزګاره دي تقریبا زمونږ هغه آمارونه چې د احصایې مرکزي لخوا خپور شوی 8 لکه کسان بیروزګار دی بیکار ده په افغانستان کې